علی نه وایا کنه قربان دغه خایم ته وایا قسم یا ولا ډیره موده بعد مې ولیدې قسم نو ته خپل نشته نو زه څوک یم ولا ګیم پلی کا حال ګوره پنیشمنت بکې خپل پنیشمنت بکې ها داسې څوک دی چې ته وما پنیشمنت کوي وای کور پتا څوک پنیشمنت پتا دا پنیشمنت کولې جن په خسته جنې ده چې ته پنیشمنت کولې جن دا لا کو مې داسې وښتلو هو نه نه زما خلاف ډیر سینډینګ کیږي چې ګوره ګیم دی وګټو ډبل ټاپ فلاش کې ډبل ټاپ अरे प्लीज डबल टेप वो को लाइव विषय को बुरा लाइव शेयर डबल टेप गाइस फुल सपोर्ट पकड़ दे ले लो नो बस जब सीधा सीधे टॉप कॉम लाइव अलीना कली तब कल राजे वतन तो पाकिस्तान तो सोक तो देखो वो 15वें रीजे मान दे सम इंशाल्लाह आला 10वें कम एयरपोर्ट पर आज चल तरह तभी आप पट वाला आड़े मां زه به خیر سره پېښور باندې کوزېږم. پېښور باندې دا خیر سره او څوک وي درسه خاوند او بچی به درسره خاوند او بچی مې کوم ځای نه راغل چمشه ولې تا واده نه دی کړی؟ نه ما خو یې نه کړی. مړه دا څنګه چل دی؟ غټې غټې ښځې په ټیک ټاک کې راځي او وایي ما واده نه دی کړی. دا څه لوبه ده؟ بس ما نه دی کړی نو نه مې دی کړی نو دې کې څه خبره ده؟ دې کې خبره شته به موږ ستانه دا تاسو کو دا زمونږ غختې موږ ستاسو مینوالي تا ولې نه دې کړې جواب موږ لرا کا زه به وکم اوس زما موډ نشته دی او اده ولا اج ستاسو دا موډ څه ټیم کې واده ته کیږي چا غټ ټیم کې موږ ځان لک پاک را پاکو خپل کپڑے واچو منو سپورټ وکا اوره هم ستاسو واده ته څه ټیم کې لګيږي او ماته پاته نشته وخت ټایم نشته پاته بس سو په مخ راغله او پهلی نظر می دیکھونگی اور مجھے اچھا لگے اور بس کم نه کوم ته په پهلی نظر خو مونږ سم را لې خدا مونږ قسمت خراب ده کم نه مونږه سلام ده سو ظلم ده دا ډیر اخلاقی جنې دا ما ته پته را ډیر غب شپې ده بالکل اخلاق تی ډیر صفات کې یار چې سو وجه ده پاته نشته ده الا کوی داړې رخجینې ده لینا د سلور کسانو گیم کوچ ګرم گیم وي ابلې قران یو پیند شپګو ګټر لیډ به واغست بیا په ځان نه پیدا سوکو جوسر نو هغه مې ست نوین کړو پیند شپګ را نه وګټر او هو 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 پته نه لګی تیر نه نشي ګټلې ما نه خور سړی گیم ګټي ډبل ټایپ ملګرو یا زبې دي نه وین کم کو ما هو الا شاو ستار کې اخلاق په منی د دې بالکل د اخلاق په منی لرو الا شاو زه پورا کو کنه سپیډ چیلنج ډیر خپل आवाज د دې کانالینا قسم نه خبرې ډیر خپل ما شوار هغه شان کیوټ کیوټ خبرې کې زر پورا کو کنه زر پورټ کو غنه سپیډ چیلنج ګورو سو سو کیو ګل نه راته ولي نو مال بو وسانه راځه کا زما دا کسان چورلټ لا شاباس چورلټ لا چیلی نه دا ګیم وین کې شاباس نه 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 علي دا چې ته یو علي او پکې هغه زړه را باندې فوکس لرو بیا ور علي دل الله خوشاله کی چې ستا سپورټ یو کو ری خدایا زویا نه راغلی نن لایف هغه سره مینه لګی ته په ژوند ما ته په یاد زویا نوم نه لې چې ته مخ مخ ناست زویا نه وته خپل ماشا الله دا هغه غوسه غوسه دی راغلی دا هم په زویا سره کوم چې ته ناست ما نه ته خپل کو زویا خپل دا زویا خپل نو څنګه یې نو وایا شک کی خبره مکوا نو ما څه پد هغه هغه خپل دا کنه ما هو ما او نو مې څه مې لګا دینه مې څه هغه اخر کې سوق نه راځي مې څه تو کې لري دا 12 چون سات دی پټو کې وې اخر کې کا سوق سلطان راهي نه پکې را لاله نو مې څه نه را وندې ډبل ټاپ ملګرو نشه وین کول ان شاء الله
Să șo. Da, basta, ma vin cu unul, da, o că nu mănâncă tălu. Ce avem cu ra și ra, ra.